الحمد لله وكفاه والصلاة والسلام على عباده الذين اصطفاه أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم فقد قال الله تبارك وتعالى في كلامه المجيد ومن يبتغ غير الإسلام دينا فلن يقبل منه وهو في الآخرة من الخاسرين صدق الله مولانا العظيم أفغانستان إسلامي مارد د رئیس الوزرا مرستيان صاحبان او وزیر صاحي وزيران صاحبان او رئیسان صاحبان او د مليټل ویژن مسؤلین او کارکون کو او ټول حاضرین برونو ته السلام علیکم ورحمت الله وبرکات وای زنه کوم یقینا خبر او کملته مشره ټول تفصیلی خبر او اصلي دا په مداو ده دلسره اشتراک کول زمور د لپاره ابتخار دی او د هغه ویناو او عدالت او دغه سغون ورو کې د هغه را سرګنج عدالت د ملت لپاره تسلی او د تیر تاریخ او یاد او ری ده خو سر پیډوي مختصری خبری ستاسي پوان د کول غاړم د مجلس د مشران د خبرو درا او ری زول سخه سلیته دغه جرأت تر کې چې خبره پا کوي کی او د سړی هغه یا داش تو هغه څه چې یارسوي د دې انقلابونو کې هغه هم مهم دی څنګه چې د ملګری پاولان دی وویل شي او د افغانان مسلمان او مجاهد اولسته هم هغه څه ورپیا شي چې ته تیرسيوي دی او اوس کوم حالت دی د پخواني نسای براتو واست لسی او اوس څه باید وکول شي ډیر به تفصیل ته نظم دا, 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 دا غن نن نه یواز په دغه ورس کې چې کوم افغانستان ته لوی غم راغلی دي کڅه مشرانو لیس د جن مخک هم دا سلسله سمخ کې شورا سه یو د کومونیستان او د کوټتان دغه را ورسته چې د شوروي اتحاد په جن را افغانستان ته داخلسونو دغه موده افغانانو د پاره د درد او دغه مشکل نور هم غټسوه او پدې کې هغه څه پیښ شو چې ملګر بیان کولایقینن چې هر مقطه کې د ټلویزیون پر مخ باندې راځي هغه برداشت سړي دغني چې ولې چې هغه وګوري او یقینا د سړي د حواس هم د غسي احساس لږي چې هغه سړي ویني چې ګویا د په تاریخ کې په دغه شکل <سؤال> باندې نیوي تیر سی او چې ویني هغه د سړي کډاوې یقینا تر سترګو وش کوي او زونه د ټولو نرمیش او داګه شی حالات چې داغه د لدو برداشت څوک نه سکولای دا ټول چیر سو الا پاکي و ټول ته اجر ولا راوار کی هرغه څوک چې پکې خوشمن سوي شهید سوي وي زخم سوي وي خوش سوي وي غمجن سوي وي الا جو ټول ته اجر ولا راوار کی خود دغه ورس په ټول افغانستان را ل دوامې و کی یو نی میلیون شهیدان وسو په میلیونون زخميان او بنديان وسو او په میلیونون مهاجرين وسو او په دې ملکیا غاسي حاله جوړو چې هم د سرویش سرویش کار هم د ترقې وخت او خلکو بنور ملکونو مخ پر ترقې د ترقې په فکر په خوب کې او افغانان د یو آرامي ورزي ود ی خپلګولګي خلل په آرام باندې په دغه غم کې وو دغه حالت دوام پیدا کړ تر هغه وخت پورې چې بیا دغه د پارس نتیجې او د اسلامي نظام را تاغو متأسف انچ په هغه وخت کې د بازو خوتواهانو یا قدرت طالبانو په وجه باندې د دشمن په کلاسونو س نور هم داخل ګته د 3 ولاري وروښولې چې هغه په خپل مابنکی واچول او یا هغه لاري ورته وشول چې هغه د ملت او د اسلام په ضرر بیا <coughs> مسلمانانو ورونو اوس د دېسه اولنی عبرت د دې آیات د افغانستان د ولست د پاره د ژوندۍ تاریخ ندي اغه وو کتاب ته ضرورت نه لري په دې بار کې شو وای اغه او ردول و ټل ویژن دا ټول پرې دی د دغه عمر کرس هم کشنان هم وی لاغه د دغه شاهدان ډیر لږ وخت یې رسوي دی چوراسان رالو په کم قوت رالو څوسوا داغه نه را ورسته امریکا او ناتو هراله افغانستان ته څوسوا دا هر ابرقدرت چې افغانستان ته راغلی دي د انګریزانو د وخت سه اغه په هغه وخت کې اولنی قدرت اغه په دینیت نه دی شا راغلی چې هغه تر شاته ولاړ شي ټول اسباب وسایل ور سره موجود او هغه د دې یقین کړی چې دغه مزګه باز ما سره وي اوس افغانانو ته دایې برت پکار دي هغه کسانو ته دایې برت پکار دي چې په دغه انقلابونو کې ټول کې راچرسېږي لا بیا پر پروډیو باندې ګرسی نو په دې بېت فوسو چې دغه عقل مسخه او دغه دغه رویش د اسلام نه و اخته دي زکه د افغانستان مست مسلمان ملت چې ګلته و سیږي دغه ټولي تجربه خو یې ولېدلې اسلامي خدایګي سره نو ټول کو پری هوادو نو شي رغلي کړیو ایا د افغانستان ملت شو هغه ته غټه رااله هغه په یو دغه سب دغه پر ځای خوشحالي دي تراله شنو چې هغه د اسلام خو یې ورنسته مسله ورسره د درې امپراتوري سره هغه دی چې دی افغانستان ته داخلي شوی چې خدای وسته اسلام ته منو کفار اما د افغانستان د لپاره کوم خیر پرغمو راتب دا دې درو تاریخونو سره سره چې بیا هم نن په خپل یا علمي یا يا... یا تعليمی یا سیاسي کوم په د جنګې شې د پنورو ګرز بیا تا موږ ته ته په پاکستان کې د تحول راولي یا غاړي او یا په پاکستان کې د غو په تاسو خپل حق واري نو په دې بیت فسو چې هغه یو کل مسخه حق جاه طالبان قدرت طالبان هغه راندې دي کله نوې نوداج وندې تاریخ دی په جې باید پوه شي کته مشکل <سؤال> په افغانستان کې وی اغم کول <سؤال> شي په خپل افغانستان کې خپل افغانان مسلمانان کې دا مشکل حل کی کله په پردوی حل کېدلای هر چا په یوه بناراو وسلی اې چا مده نه ولي په هغه وخت په خپل ظاهري بنځه افغانستان موږ نسو هغه یو مړه افغانستان د پار تر اخير راول افغانستان ته اباجي راول افغانستان د نور ډلو څخه خلاصو شو چې ټول مشکلات تا نو هغه یو مشکلات راوستر کې نور زیات کله نو اول خبره دا د ټول د افغانان د پاره چې دا د شکر زېدی ګوره چې د دې بلونو الله خلاص کړو له هغه خلق چې نن بیا وغه شانو سلمونی یا یوزئی گرزی یا په دا فکر کوي نو بریجه په دې پوښتنه نور جواب کول سوي دی دا غو خپل مسخجه هغه قدرت طالبان جا طالبان هغه د دنیا په مادیات مادیات وسلیونیږي بل خبره دا د هغه ورست او زمر د پاره سپکره زمر و سنه حالت څنګه دی زویما چې د هرندک ملګرو چوپرمایدا په انتخاباتو نظام نه دی راغلی د د انتخاباتو د لاري نه دی راغلی نه چا مفتره وری دی دغه نظام د چې سره وې دغو انتخابوي دغه په ملیونو شهیدان باندې تللی دي او هر کور په دې کې خوشاله وې یا په کور کې یا شهید لري دی یا زخمی لري دی یا بنجت لري دی یا قربان پکې شهیدان سیږي څوک د جن خلینه دی ناراضي کڅکلو پنځه غل په ادا کیږي پنځه قوم پرست او پنځه نجات پرست پنځه ماده پرست قدرت وجهه الله طرف پرستان پيداكيږي راضي شي هغه ټول په ګوتو او هغه چاته وښيو او هغه څوک چې خطا باز خپل ځوان ورو ورو بچي ده هغه په امن کو داغه په دې پوکو چې نستا عقيده نستا دنیوي او خروبي پيدا در دي پوري تړل لیدا او د ساده د بربادي د لپاره کار کوي د خپل ټول سماجات په خاطر باندې راغت څنګه کول کیږي زما په حال خو الحمدلله نن یو واحد مرکزي حکومت په افغانستان کې پست د سلور سل يو شو کارلو سره چې مشکلات راغلي دي واحد نه وي اوسنی اسلامي نظام دی په ټول افغانستان باندې الحمدلله سلطاله لري اسلامي نظام قائم دی اوس په کار اوس به دا چې هر وګړي به دا دې فکر وکي چې دا نظام څنګه وساتلای سم نظام کله کله مشکلات په خام مخه په هر حکومت کې مشیلات راځي نظام کچیری او څوک فکر وکړي په وزارت ته د کلتور کې یو مشکل <سؤال> وی او د دا فکر وکړي چې دا وزیر لري یا رئیس لري د بخوله دغه هم خورینو نظام هغه از ما سره مساعادتوب د نظام سره مساعادت نه دی کړی کومکه نه دی کړی کومک دای شي په کمزای کې خلاوی اغتر غزا ورسی تباور وکچې رئیس په نظام خوش خلق شي په هر وزارت او په هر مورګا کې چې وبښې شي غلط ويني په دې نظام په دې او دې نکي چې د وسره سرڅار دي د خوبلې اداره ده خوشاله خوشوري چې دا د امارت سره د پالیسی سره دا شي خلاف دي هغه خامخا خپل مسؤلته رسې یا تراغم مشه مسؤلته رسې چې ګوره دا کارونه خراب دي او دا د نظام سره دا کې شي نه د نظام پالیسی ده او نه د نظام په خیري دا ګټ دا دا کار موږ دا ټول کار نه یې واځ امیر المؤمنین صائب تور پېژدو نه واری ریس الوزرا صائب تور پېژدو نه وازی وزیر تور پېژدو نه کوم والي تور پېژدو راځي ټول فجیب سي سارو ګرسو چې کومه غلطام ولې دغه کومه ختمه د چالي دره اقتر یزا ورسو سید زما بدبچا په وزارت کې کار نه وی ستا به نه وی خو ځکه ولسم چې موږ دغه خرابي او دغه خاليګا چې د تذروزای پر ورسوم هغه کماتری جې خبره د وزارت وزیر وی کوم كو بل ځای وی دغه د دا نظام د ساتور لپاره فکر دی او کدا چې چې ارسلې په خپل وځي په پسی ور و و خو چینه او د خپل وځي په بوزي په پله ټاک چې خپل د سختو نه خالی کو او هیڅ نور په بل د نور ادارو کې فکر ونه کو یا د باندې سره وان دي په بل اداره کې خرابې رواني سره وانې پر هغه باندې بحث ونه کو چینه نو ترې ځاونه رسو زما په خیال باندې دغه د ساتنې شپ فکر نه دی مشک مسؤلیت لرو د خپل اداري اول خو کدا باندې شي وینو تر هغه ځایه باید ور رسو تر موږ مشره او ثي بعد ورسو کله نو خپل مسؤلیتې باید غځي او خبره ورسو چې د امارات پالیسی او د اسلامي نظام سره پټکر کړي په دی واګه باندې زموږ خوښی شته دا چې د دغه ورځ په مناسبت باندې چې په مردا ورځ غندو او په دغه ورځ کې ناخوا لښته کوم راشي روسي ترداوسه پوری نو که هغه ال ته غندو هغه پيش په دغه ورځ کې سوي دی یقینا د دې سره یو بل خوشحالي سره بیرته پزين کړه ګرځي چې الحمدلله د صد پاره چې دونه خاري وګاله سبه د صد پاره چې مشران او قرباني ورکړل دي نن ټول کوینه یاد غوي بچان دي او هغه نتیجه و صد چادي غښتله غره غلې ده الله پاک پرمای او لئن شکرتم لازیدنکم ولئن کفرتم ان عذابي لشديد ک خو لا نهسته زمر مل مسلمان ولس پدې کې کمزوري وکي یا پدې کې سستی وکي او یا زمر مسولین پدې کې دا وکي خدای مکه چې دا شنه چې خدای نه خسته د به نور مشکلات سره مواجه شي دا پر ميلاد دا پر ټول ولس باندې او پر ټول مسولین باندې د دې نظام ساتنه پر از اسلامی نظام دی الحمدلله په وسنی اثر کې اسلامی نظام تر چتر لاندې ژوند کول د یوې ورزې د یوې ورزې بلبزه بل په نسبت مې د یوې مې برابر نه دي د کار نه دي برابر د عمر نه دي برابر هغه وئډونه مجدل دي چې هغه اسلامي نظام نه پازای څلور ژوند کی اسلامي حدود برپا نه قائم نه تسری ژوند کی اوس الحمدلله اسلامي نظام قائم دي اسلامي حدود قائم دي په دغه سی وبزای کې ژوند کول د ارشا وظیفو د دغه پریزه هم ده چې کوم ځای کې مشکل پیدا کیږي به ترخولي اداري یا تر کومره مشر پورې ورسې الحمدلله واحد نظام راغلی دی د دې شیاو نور مخ د دې شیاو جار لوتلې ده د دې شیاو نترې ن قومیت الحمدللهستا ن قوم پرستستا يت... ن ولایت پرستستا ن زبان پرستستا سیده دا نوځبر کله بوتلی ن نم خلق سپه دغه قالب کې تباور بخله وکمuje اورو په همدغه قالب کې خلق لګاجه سوک سوکای د نکې شان تر سو پوری زمره هغه خلق چې نا پوخ خلق وي یا هغه خلق چې ډیر متوجیه خلق نوي وجيته همدغه مسائله په خلو کې ور اچي نن هغه څه مرتاشي کوي نو بیا په سوشل میډیا ته د ارچا مخ ور خلاص ده ارچا لاس خلاص دي به متوجي وسی جوړ چې هغه ځرجن مواد چې هغه په خرج راجه به باندې ور اچي زمشتاسي د اقوام او زمشتاس د مسلمانو ولسمابین کې اچي د هغه نه باید نه پرټولرو او چاته نه پرټ باید ور پیژنو ته باور وکي بص مرتاسين مې غفل ونه اوسېږم اوسم دغه کوشش روان دي چې مخامخې ونه کولای شو مخامخې ایته موږ کولای شو الحمدلله ما سوال خو بیا هم غارش مو وینځه په سبب د تفرقه باندې خلونه خاصه مرتاسين یو نه بود کې اوس مرتاسين نظام د مزه یوس نو په دې وخت byteArray ټول متوجه و وسیو شو اقا چې نن بیا هم د ویلاریو د بلی لارې سره خلک کوشش کوي په یو نام بل نام باندې خپل مستاس بخیر ندي الحمدلله نن ټول افغان ملت مسلمان ملت پر هر اخا چیزې پښتن نسته نه د قوم سره نه د زبان سره نه د منطقې سره کارون روان دي په نظام کې خامخاري